أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس سورة احزاب آیت نمبر 37 و در شم سپاره دا دویشتم و دیکی د زید رضی الله تعالی عنہ خزوا زینب رضی الله عنها د پیغمبر علیہ الصلات والسلام ترور لور وا نو چون کی د غټ خاندان خزوا او زید پخوانے غلام و آزاد شوے و نو دا هغو دوارو سره کې تعلقات خنو دا خزی با متبری کولا لگا او هغینا زید رضی اللہ تعالی عنہ خاپاو چی دا ما تا سوال جواب را استنوی و ما تا پی غرونا کئی او جگڑی را سره کوي او ما کمزور گنی نو پدی تبار سرا آغا دا فیصلہ اکڑا چی زدہ طلاقاوم و بل طرف تا دا آغی دا پلار کورنا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا زید رضی اللہ تعالی عنہم شرمیدو ہم یریدو ہم چی خاندان بیرتوئی چی زمان خدد دا سپک اکڑا او پیغمبر علیہ الصلات والسلام برانا خپشی چې ما در ته په دومره مینه واده کړو نو عاجز زړه کې یریدو هم او د خځې سره لګېدا هم نه او دلته د زید ته پیغمبر علیہ السلام زوی ویلی وو او هلته دا رواج وو چې چا به چا ته زوی وویلو نو د هغه ښځه به یې حرامه ګڼله نو د الله دا خوښه وه چې زید طلاق کی پیغمبر یو کی چې دا رواج ختم شي چې یاره زوی ورته ویلی وو ښځه یې بیا نکاح کړه بل طرف ته منافقانو پراپیګنډ جوړه کړه وی چې وګوره د زوی ښځه یې وکړه الله تعالی دا رواج ختمولو او څه کمزوري روایات منګڼت روایات دیکی ما بیان کړی وو د نارینهو په درس کې چې بعضی مفسرین ګډې وډې خبرې لیکي چې رسول الله دا جنۍ لیدلې وه او خوښه یې وه او بیا یې غوښته چې په هغه یې پرېږدي او دی نکاح کړي دا هغه خبرې دي چې دا سره اسلام سره تعلق نه لري ټولې منګڼت خبرې دي او روایاتو نوم یې ورته ایښی دی او د حدیثو نوم یې ورته ایښی دی حالانکه دا خبره د سره تاریخي حقیقت هم نه لري وَإِذْ تَقُولُ پیغمبر علیہ الصلات والسلام زید کې نولې وو ورته نصیحت یې کولو ورته ویې چې مړه پرېږده بس ګزاره وکا او مه یې طلاقوه وَإِذْ تَقُولُ کله چې تا ویل للذی هغه کس ته یعنی زید ته انعم الله علیه چې انعام کړی دی الله په ده باندې وانعمت علیه او تا هم پی پرزونه کړی ده تا ورته وی امسک علیکا چې ځان سره وساته زوجک خپله ښځه دې واتق الله او یره کوه د الله نه وتخفی فی نفسک او ته پټه ساتې په زړه خپل کې ما هغه څه الله مبدی چې الله اخکاره کوي یعنی تا د ښځې ته زړه کې د طلاق اراده ده او ته یې د ورونو د خاندان نه یریږي او ته په دې کې صاحب ګڼې او الله دا خبره ښکاره کوي وتخشى الناس او ته یریږي د خلقو نه زید ته وایي والله احق الله زیات حقدار دی ان تخشاه چې ته ترې ویریږي زید ته رسول الله وایي
فلما قضا زید نو بیا چې کله پوره کړو زید منها د هغې نه وترن حاجت زید چې کله خپل حاجت پوره کړو یعنی طلاق کړه زوجناکها نو په نکاح کړه موږ تا ته هغه لکی لا یکونا د دې دپاره چې نه وي علی المؤمنین په مؤمنانو باندې حرج تنگسیا فی ازواج ادعیائهم په باره د ښځو د متبناګانو د هغوی کې ادعیا متبنا هغه چا ته وایي چې چا ته دې زوی ویلی وي وی دې نه زوی اذا قضوا منهن چې کله پوره کړي دوی د هغه نه وترن حاجت یعنې هر هغه زوی چې په خولې دې ورته زوی ویلی نو چې هغه ښځه طلاقه کړي دا سړی چې د پلار ځان نه ورته جوړ کړی دی ده ته هغه ښځه جایزه ده دا یې رښتینی زوی نه دی هغه انګور نه ده وکان امر الله او دی د الله تعالی وعده د الله کار مفعولا ترسره کیدونکی الله چې د څه اراده وکړي کم کار کوي هغه کیږي ما کان علی النبی نشته په نبی باندې من حرج هیڅ تنگسیا فیما په هغه څه کې فرض الله له چې مقرر کړي دی دلر الله سنت الله د الله سنت د الله دی فی الذین په باره د هغه کسانو کې خلو چې تیر شوي دي من قبل و مخکې وکان امر الله او دی امر د الله قدر مقدوره په مقرره توګه سرته رسیدونکی الذین دا هغه کسان دي یبلغون رسالات الله چې رسوي پیغامونه د الله ویخشونه یریږي د هغه نه ولا یخشون احدا او نه یریږي له هیچ چا نه الا الله سوا د الله نه وکفا بالله حسیبا د الله حساب کوونکی بس وایس تقولو کله چې تا ویل للذی هغه کس ته انعم الله علیه چې نام کړی دی الله په ده باندې وانعم ته علیه او تا هم پرې پرزوانه کړې ده ورته ویل دی چې هم سې کالی که زوجکه ځان سره وساته خپله ښځه واتق الله یره کوه د الله نه وتخفی فی نفسک او ته پټه ساتې په زړه خپل کې ما هغه څه الله مبدیه چې الله یې ښکاره کوي وتخشى الناس او ته یریږې د خلقو نه والله احق ان تخشاه الله زیات حقدار دی د دې چې ترې ویریږي فلما قضا زید نو کله چې پوره کړو زید منها د هغې نه وترن حاجت زوجناکها نو په نکاح مو کړه تا ته لکی لا یکونا د دې دپاره چې نه وي علی المؤمنین په مؤمنانو باندې حرج څه تنگسیا فی ازواج ادعیائهم په باره د ښځو د خولې بلونکو زامنو د دوی اذا قضاو چې کله پوره کړي دوی منهن د هغې نه وترن حاجت وکان امر الله د کار د الله مفعولا ترسره کیدونکی ما کان علی النبی نشته په نبی باندې من حرج هیڅ تنگسیا فیما په هغه څه کې فرض الله له چې مقرر کړي دی الله د لره سنت الله سنت د الله دی فی الذین و بارا دا هغو کسانو کې خلو من قبلو چې تیر شوي دي مخکې وکان امر الله د امر د الله قدر مقدوره په مقرره توګه سرته رسیدونکی الذین دا هغه کسان دي یبلغون رسالات چې رسوي پیغامونه د الله ویخشونه یریږي صرف د هغه نه ولا یخشون احدا نه یریږي د هیچ چا نه الا الله سوا د الله نه وکفا بالله پورا دے اللہ حسیبا حساب کوونکی وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین.